زه درته بالکل په ګارنټۍ سره وایم که دا وظیفه شروع وکړي نو الله تعالی به د روزي ډېره زیاته پراخه کړي او داسې به رب العالمین دا روزي پراخه کړي چې ستا نسلونه بیا خو هم نشي ختمولی. زما عزتمندو نن درته د یا رزاق وظیفې یو داسې عجیبه ترکیب درته ښیمه که په دې طریقې سره تاسو د یا رزاق وظیفه وکړله رب العالمین به دې روزي داسې ډېره پراخه کړي که نه چې حق خیران به ورته پاتې شي او داسې به دله پراخه کړي چې د خپل ځان سره به ضایع کولې قدرې خو هم نه شي. زما عزتمندو موږ چې زیاتر پریشان وو د رزق د لاسه پریشان وو چې زموږ روزي به څنګه پراخه شي څنګه به زموږ روزي هغه به ډېره زیاته پراخه شي. زیاته پریشاني د دې وجې نه نن درته چې دا کومه وظیفه هم او کومه طریقه درته هم که دا وظیفه هم په دې طریقې سره وکړي نو الله جل جلاله به د روزي ډېره زیاته پراخه کړي او تر د عمر پورې به د ستا روزي پراخه وي. محترمو راځي زیات وخت نه لو دا وظیفه درته هم او د دې وظیفې کولو چې کوم صحیح طریقه او صحیح طریقه هغه طریقه موږ تاسو ته نن درښایو. دې سره به پنځه واړه وخته مونځ په پابندۍ سره کوئ. بیا بالخصوص د سحر مونځ چې کله وکړي د سحر د مونځ نه پس به په یو ځان له ځای کې کښېنئ او د قبلې طرف ته به مخکې د ټولو اول به په رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک باندې 11 کرته درود شریف ووایئ. بیا به 1010 مرتبه 1010 کرته یا رزاق وظیفه وکړي او په آخر کې جل جلاله بیا به 11 کرته په رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک باندې درود شریف ووایئ او بیا به راپاسو د کور په څلورو واڼو ګوټونو کې به شوب کې یا به کوف کې خو چې شوب یا به کوف کې د کور په څلورو ګوټونو کې نه ستا مخ به دا قبلې طرف ته وي. دا عمل تاسو تر د همیش لپاره جاري ساتئ یعنې تر دغه وخته پورې چې تر څو پورې تاسو خپل مقصد کې کامیاب شوي نه وي. دا خو ممکنه ده چې په یو ورځ کې دننه تاسو په خپل مقصد کې کامیاب شئ. دا خو ممکنه ده په یو هفتې کې او په یو میاشت کې دننه به رب العالمین ستاسو روزي داسې پراخه کړي چې ځان سره به ضایع کولې قدرې خو هم نه شي. نو محترمو دا یو ډېر زبردست ترکیب دی د یا رزاق وظیفې. نو بالکل دا وظیفه تاسو کولی شئ. د دې وظیفې تاسو ته مکمل اجازت دی هر څوک د دې وظیفې نه مکمل فایده اخیستلی شي.